پختو رنگین فلم انگریز په پاکستان کې های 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 ویم غم کو دغه ما شرمې دلی په ما باندې راته جوړه جوړه غمونه اخوا بکیا کیا غمو په یو تر شو کاروندې پکې کومه اینا سوالو زار شمنو السلام علیکم داجی ګل و علیکم سلام و رحمت الله و برکات خو داجی ګل سنگه په شکر الحمدلله تاسو سنگه هم داجی ګل نن میرا ترور دا زویم را وس دا شایانو ها مې چې یو کیسه وته وکي په دې دنیا کیسه مو وته کوم ها هم داجی کاو زویا کنه په خو دا نن او یا کا یمخته یم ما سره یو سپینسو توبه هم دا کنه خشی په روانو یم ناګه خانه په یو لار روانو مو تیار شو ها او چې څنګه تیار شو کنه یا سپومه یا سوالاله ولا کنه نه کولا ویا مې سګورم چې نه ګورم ما شو شی را کار شو ها ها کار شو به تاسو ګورم مخ کې شو ما بس غم دې ګورم مخ کې شو بیا بس مې دوه قدم ور مخ کې شو ما ها بس مله هیڅ دمه ته سلامي شو ها وې تاسو ګورتي ما وتی اوسې ما وایي ها وی خزا شیر خود زنګل بچي او ته سلامي شو د خدای بنده د خدای بنده زمون په شان انسان خو نه می شیرو سلیا ریڈی اوکے اسمائل او لیٹس کم ہیر یس او نو بیبی یو آر سو نائس بٹ پاکستان پیپل از ویری بیسٹ سو وی آر کم جسٹ فار گپ شپ اوکے ڈنر یو آر مائی اسسٹنٹ یس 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 سو لیٹس میٹ اپ ڈانس Okay, here's some dance. Because the people are so dancing. Yeah. Oh no, dancing. Oh no, dancing. Yes, yes. Hello, thou particular villa manura gadiri. Oh, sing a skas kagadiri. Yes, yes, yes. Oh no, no, no. What? Oh no. Yes, yes. Oh. What are you doing? Don't disturb me. Oh, so come on. Come on, let's go for people. Yara daji gule ma ga mazbuta kaisi dira sarakana. Aja alhamdulillah. Es waqt ki rajul gas hai kana. Ha. Oh no. This place is very antique. Aja kada mil baiso ya. I think this is a barbatana town. Yes. Yes, yes, yes. You smell the one? Yes. This is. Yes. Yeah, my mission is complete. Oh yeah. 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 Hi, how are you? Badila sawi. Yara daji gola mata ho zopir pe gum kisiwi. I am just coming from Australia. Ya bai makhlukti. کنه کنه نو مو خو بیلو بیګودا بس چلکو دا کته ما غزین لري ها چې دا غډیرا کې بغرز مو منډه کو بس غلا ام یزي ورزی یم ولی هغه پنجاب کې وخت آی تھینک دیس از اکبر بچا یس یس پلیز شو می یور پیس او یا دا څه بلانا دیس از مای الا بیسټ الا I want to see when this is going to be here. So what are you doing here? Yes, hello. What are you there? Yeah. Oh, this is a very deep Nasrar. Yes, Nasrar. Yes, yes. This is Nasrar, the Hishko Nasrar. There's a Hima. تو خدا بیا ام بوزارا کې کو پدې بل دی وای ته کنه پېمان پلوس ته وځو کوي نو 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 دیس از ویری امپورټنت فار دیس مان آی تھینک یو ټیک دیس یس ام چې ارسو وای پېمان کو پیګه خدا چې کاو کنه ما دا په جیب کې وای چوما سو یو ار ا بابتا تاسو دی وای سي یس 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 او نو پیک اپ دی سین سمایل او یا آی تھینک You, why you are so black? Akbar Bacha is so white. Paimango pa yo khabar ni pega ma. Ya wa khosas na bi khsar saru ni di aur ye balta hua. Ya se chulanga wa se seria. Nang nang ding dadi dang.
کمیس بدل پرتوک بدل ګرځم زه کمیس بدل پرتوک بدل ګرځم په خپل زړه کې نوم د تازه ګل ګرځم ټپخ مې وکړه خو زړه مې ډېر زیات خپارې چې په کلي کې هر قسمه غله وشي نو ما پکې یاد یا بل چرګه پټه شوه نو وي یاد پټه کړې ده یا چیلې پټه شوه نو وي دام ته پټه کړې ده و دا غبر کلی غلام په مار اړي و دې کلیم کوم چې کله و دې کلی پریدم نه مار مان به ولا ورشي ګورو وزا دلا کښه ګولې خبر اورا والله خبر اورا ما بغل نه بل څه چالو شو والله یو انګریز راغلی او تا په پنجاب کې وخت تیر کړی مونږ وایو چې انګریزي وسره وې نو داسې به د مخکې ویلې په ما خو یې د مرګ یاره تېره کړه مونږ له بېړو چا په منډو باندې راځو چې زه راځه یم زه داسې نه ځم یم لومبۍ ما د حاجي ګل ته خیښه حاجي ګل ته خزر ازه اول به ستاسو کور ته لاړ شو بیا به زه راځم السلام علیکم سر ګل خیر دی غټ کار دی کو چې راځي سلام علیکم ولې ولې انګریزان راغلي او په ایمان کو په چې وای پیګما تاسو په دې کې چې زه شین جټه ما دې شوم شاته یو ګور او جټه ما معنا دا شوم شاخه هغه قورا قوري چې په سر وي هغه د مانه زیات شین جټه شوم شاخه ورته دی کوي کومه غته رمزو ولا او ته رمزو ولا دا یې سوي وای وی دا رې سوي ته کې نه کنه او نو دیس پیپل از ویری نایس پاکستان چلډرن از سو ان تی او نو سمایل سمایل Your hair is so long. This is why. That's a cool get thing about Julie. Why? Why? That's so easy. اغزوی رسو شو اغزوی دی راول په پنجاب کې وخت تیر کړی دی کنه مې په شرخ دی وځي نو وخت مې هرې پیګلې اوسه پورې نه لري ملګرم لو پر دې شته ډیره کې بغرزی راګړي خارونو بچو پسی بغرزی یو یو خان کو دې خوخه کنه البته پسی زو ګل ګل هغه وځل نه او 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 البته باندې سره پاسه او بالکل البته باندې سره سره پاسه ا ګو ګو ا ګوین فار ا ډینر او راځه راځه کمای السلام علیکم وعلیکم السلام د دې ګل خیر شه به خیر شه دې شاګول شو شاګول خو سره غلی چې روټه یو کړو لاړو یم ته یاخ مر خیر دی پسی ګرځي کنه خو زه را بشي یا به خان نازه انا دی السلام علیکم غاچا سه هاي هاو ار یو سٹین سٹین سټ اپ اجازه به شاګول لاړو یو څه ګیرا شي دا نه نه زیرا ځاګه خېټي پسی ګرځي ماته سره ګول ستاره وی پتا را نه دا دوی ورچه ولې وکړه اوه خا خا خیر به هم راځي زه سره دې ته ول انتظار کوم دا جو سلام علیکم یا یا سر ګوزیا ته کوم وایي چې سر دا وایو کینا زه خو کور دا غوې دې ماته وی کنه وسو وای هغه دادی ورا دا نه مونیر کنه ها نو هغه دا نه مونی دي ماشاءالله نو وسم شو زونه دي وته هاي هاو ار یو او وی کوم ځکه یا جاست دی وسم دلته یو دا ټول دمو غره اقا دا پلاړ دا چې کوم کلیوال دی اوکی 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 مای نیم از ډیوس یا جاست وی زمانو دوست دی زکه ته یا شته پرې دی به خو به سره دی دوستونو نه خو سره دی تورم تورم تخته دی نو ما دا په سر استرالیا نه رااله لو اند دیس از مای اسیسټنس دالم جاست وی دا زمانو کوي ته مو دلاله دی زه چې دا یو کوم څه ولې چې په سشي پاتې نه کی نو آه سو پلیز آی ایم ګوینګ ټو چترال please give me the address of Chatral. Yeah, that's what. Yeah. We yo, we zamanga gaitis mama nadi. Ya gasho.
Oh man, please listen to me. دی وی یو ایمان دی سس جوړ کا د سندونه څنګه دی د پاکستان دی دا رده سر به یو څه ولیا کران جوړ کی او دی په خپل منډ مارین او نو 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 ای نو نو یاد هغه نه خو موږ درس کړو شو چې سړي ډرامې پری خري او دا نو نو یاد دی بیش لیکي پر دی What's nonsense, sir? I have no money. Di wi wi zi no manam. Oh, stupid person, I'm very hungry. Yes. Oh, this is you. Yes. Check this. Yes. This connoisseur. Check, check. انا لم اكتب ورد اسمي داخل شكو نسواره لا مشهوري مشهوري انا مشهوري ودي نسواري ودي نسواري تشيك تشيك بس انا اقول لك اللي كان يا واتي اولاك فبوتار كيف فوضا كي ورد بس اخوات سو او نو واي واي يا دا داخل شكو نسواري بس برستو بان ازو كي فتا بوتو لگي او نو بس كي you are so emotional Okay. Angril, what is this? This? My friend is very nice and namely. Yes, we are. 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 No. This is not cheap. This is free. That's it. داوی څنګه ریشا په دې خو دومره پیګاوند نه لري که پولیس مثلا ګله ا موږ وی چې دا کس کوم دې دا نه خیده او نشیده یعنی نه خازې دې دا خیال دې انسان خو دې کنه را Anyway, you are very good. So my prince like your culture dance. So let's come on to dance. Let's come on to dance. Yes. Yes. Let's start. Enjoy! Yes! English dance! English dance! Yes! Oh no! Yes! Let's dance! Yes! Oh! Yes! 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 كينا كينا خلابو اسي وختيتا يا على بلالا ده يا رجل درندي يا نور واتو الناس ما جيو بكي اول صفدك ما زال مشي كوري اكبر باچا يو ار سن از سو ستوبيد دا وي يو وي ستار از وي تكم لي كانو دا وي دوم رقابل دي او دي جاهلان سره وقت يري الله اوري من دي جاهل وي ها ها امدا سي كار كانا نورو وات نونسنس يو ار ا باد فول مان ام دا خو گل خانه او بسرگی دی دغه بسریا